او پاکستان کې خو په دین په وجه باندې څوک جیل ته وانه چو چې یاره الله ته کنځلې کړې خو دې معاف کړي، رسول ته کنځلې کړې خو معاف کړي. هغه خلک پکې گرفتارې چې کما د دغه ظالم خلاف وو، دې خلک دي د پیغمبري دعوی کړي سوال ته معاف کی، او بیا هغه له جاز چې کنه بوک کې سجن کنیډا ته یو ملک ته تایلینډ او هایلینډ او پلان کې ته کومه ورسي. په پاکستان کې حجت اسلام مبارکي، د الله مبارکي، د رسول مبارکي، د اسلام او د دین مبارکي، د ګستاخی په وجبانی، د قانون د بغاوت په وجبانی نه، د قانون باغیان دي چرته سیاسي جوړ توړي پای کې ودر چلول کیږي. پوره احتساب خو نشته کنه، احتساب خره د خپل ځان نه شروع کړي. زه اول ځان احتساب شروع کوم، قسم دې اوس په دې کې ګیر یم زه. ته ځان احتساب شروع کړه پته ودی ودی ځان چې کنه 62 په دپه باندې شروع وکړه، د صدر نه شروع وکړه لاندې ورکره پورې اوس هم پته ودی. یو سړی پکې نشته، یو سړی دا نشته. دا بل اسمبلی کې کوم ممبران نه دي 62 برابر ټول ګیره خرولي، ګناي کبیره کوي. ال دغه پکې لیکلي دی ګناي کبیره نه کوي، پړا غوانی او ټول ګناي کبیره کوي، روجي خوري، منځون خبر نه دي. دا اختر پته وتللی کې چې خطبه مخ کې ویل کېږي رستو ویل کېږي. دغه تاسو ممبران دي او سورۃ اخلاص ولا نه ورته دغه ممبران دي. دغه تاسو وزیران دي، 62-63 باندې برابر دي، وزیران دي او ممبران دي او سورۃ اخلاص ولا نه ورته منځ ولا نه ورته. نو دلته گرفتاری هغه گرفتاری په اسلام باندې وا، په دین باندې وا، خو لیکن د دین په خلاف باندې وا. دلته خو د دین په حمایت کې گرفتاری، د دین بربادولو لپاره دعوت دې دی. امام ابو حنیفه رحمه الله تعالی د جیل خانې نه جنازه منصور بادشاہ گرفتار او ورته چیف جسټس قاضي نه جوړېږم ته به جوړېږي او نه جوړېږم ته جوړېږي. زه ماهر نه پوهېږم. ویل ته پوهېږې دروغ وی دروغجن قاضي نشي جوړېدی. گرفتار یې کو ته پته وه چې زه فیصله کوم نو زه به فیصله څه کوم، د دغې زور ماتحت به کوم لکه څنګه چې په پاکستان کې فیصلې دي. او د بره نه زور دی، جج هغه فیصله به کوي چې کومه د بره نه زور دی. هغوی ورته څه وایي فیصله به هغه کېږي. نه ورته دا فیصلې خو نشم کولی ستا دپاره ځان جهنم ته واچوم. جیل ښه دی، جیل نه جنازه راووتله. د جیل نه بعد زموږ شیخ صاحب ویله وایي زمونږ په اسلام کې ویل چې کله سړي ته عزت ملاوېږي د مرګ نه بعد ورته ملاوېږي، په ژوند یې څوک نه پېژني. خو چې کله وفات شي بیا خلکو ته پته ولګي چې هلکه څومره کمی راغی، څومره کمزوري رااله او څومره ظلم شوی دی. دا پته لګي. دا ټول خلک چې کوم صادقانو د دنیا نه چې تللی دي نه هغه داسې تللی دي.